اقرار کولو د ایمان نه اور اقرار اعتراف کوي چې دا رسول حق دی اور اغلو دوی ته بینات الله توفیق نه ورکی ظالمانو ته داغه بے ایمانان دي اغه ناس یاد کې چې بقره تاویلو کنا فلم معرفو جاء معرفو کفرو بی فلانت الله علی ولائک داخلت جزاهم بدد دوی دا چن علیهم لعنت الله فدید خود پاک لعنت تیو دو فرشتو دو طول خلقو همیشه بی پدی لعنت کس پک بنا که دوی نازاب انا با دوی لمولت ورکرشی مگر آخل تابو چه توبه و باسی من بعد ذالکا پس دا جرمنا واصله اخبل آماز درست کنو فین اللہ غفور رحیم والبیان قد تفصیل قد مر کنا دیده که امی توبه دا او یو امی سره چه کل اخبل دا آمال و اصلاحو کنو بس دا غول بس دیم ان الذين كفروا بشك اكسان كفروا بعد ایمانهم چه کافر شیو دی پس تخکار کرو دی ایماننا ثم ازدادو کفر بیا پاخ پاتش لپا کفر کی لن تقبل توبتم چریب قبل ظالون او داخل دی چه پاخ گمرهان دی گورت بعد علماء دل تکی اشکال لکل دی لیکن کتا خصوچ کن اشکال مشکال نشتا دی دا اشکال زمان پینده شیخ طرف اطراف اشکال مشکل کنا اوز دیده که بعد اشکال دیده گورا اللہ پاک چه لن تقبل توبتون دا کافر توبت چره با قبول نشی او صورت شورا که دا اللہ احسان داده هو الذی یقبل توبتان عباده وار صورت شورا آیت 25 وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون الله فغم ربان دي چه قبل توبه ده خبل بندگانو الله فهر وقت توبه قبله اقلت الله پاکوی لن تقبل توبتم چره بده کافر توبه قبول نشیده کدا گمرهان دي نیو جواب خدا دي چه مخی کیف یاد الله قوما سر ترتیب وارا ما خوی سنگا با توفیق دای دات ملاوشی یو کافر تا چه ایمان نپس تا مرتد شا او مختوم القلب شنو آگی تا با توفیق سنگا ملاویگی و دام سم مزدادو کفرا بیا کلکش زیادی که کفر یعنی پزرکی دا کفر میخو نیتا کولا او دا مختوم القلب شنو دیتا توبی توفیق بر چرن ملاوشی لن تقبلن مراد اجابت نده توفیق نفیده نفیده توفیق ده زکه چیز دادو کفرن ده کنوه ده کفر میخونه پکی تکی دل ده اغم ده چینا کلک میخونه ده ماتی خونه کنه حالا تو رسیده دوی ما توجیه علماء ذکر که چه لن تقبل توبتون که اشاره ستلا عدم اجابت تا توبه اند الموت و اند الغرغره الله نه قبل توبه دو دوی پا وقت مرگ دو دوی اما که قبل المرگ وی نو الله می رو بانده یقبل توبه تن عباده سورت نسار آوانو آیت نمبر اتلا سو گورا ولیست توبه تو للذین یعملون السیئات حتی اذا حضر احدهم الموت انشت اجابت توبه دا غچار پار چامل دا بدائی کئی تردی چراشی دی تسباب دمر وینی توبت الان اسم دا توبہ اطلسم آیت سورت نساء فرن تقبلا لن تقبلا توبہ تو مانس شوا ہر گز با قبول نشی توبہ دو دوی اے اند الموت اولاکم الظالون این اللہ زین کفرو بشک آخلق چچا انکار دا اللہ دا توحید کردے امرشی پدا سے آگے کفارون چا پٹاون کی دا حق وی فلن یقبل من احدهم قبول بنکرش یود دوینا ملء الارض ذهبا دکز مکدسرو ولو افتدا بیا کرچ دے پا دیسر فدیا ورکی کافر مردار شا پا کفر بانے کیونکہ دے اخبر خلاصون دے پارتول دنیا دکدسرو ورکی لن تقبل آچر بات قبول اولائی کلوم عذابون علیم دیلی پا عذاب دردناک تیو مالو من ناصرین گورا مولانا وهم كفار فلن يقبل من احد قبول بنكرش فزيد دي بان دكزم كدسرونا يريكا دكزم كدسرو سوك في ديور كي بداغي خيرات فيدا دي مريتا نرسي ولن نرسي زكاة شرط قبولت صدقاتو شرط قبولت فيدا اغا ايمان دي او دي ايمان مفقود دي زيان ربوك چه كافر مرش مردار شو
نو که داغی نفس تا داغی اقربا دازمک دا دسرو دک ورپسی خیرات کی نو قبلی گی نا ولی شرط اجابت تا فدی ایمان نو اغا ایمان مفقود دے خلاص ہو خبر لکه مشکان شریف جلد اول چه بالکل خلاصی گی یو حدیث مختصر دا عمر بن شعیب نمخ کی حدیث او 266 صفحه دا غالبا حتی حدیث دیگه نا یو صحابی راغی نبی علیہ السلام تی زمان پلار مرو اور اگی ویل وصیت کرو چه ما پر سل بخان علال کر زمان روح خور پر سل علال کر دی داگا 500 علال کر دی او زمان ایسا 500 پاتی دی نو کزا دا 500 تو خان و خیرات پلار پس اوکم انو آغی تا بس واب برسی نبی علیہ السلام بی کچر ستا پلار پر ایمان مروی د خیرات ثواب ورته رسیدل او چونکه ستا پلار په ایمان مرد نه دی په کفر مرد دی کې 500 توخانو کې تخیراتو کې نو ثواب ورته نه رسی ٹھیک شو نو لن یقبل قبول بنشي زکه شرط قبولیت فدی اخو ایمان دی او د ایمان مفقود دی آل سنت والجماعت مسلک دی چې ثواب د فدیو خیراتونو مړو ته رسی خود چه پا طریقه دا پیغمبر بی او زکالا کلوی مطلب فیضان پوکا دری ڈلی دی یو بدعاتیان دی یو موحدین اشاعت و توحید و سنت والا دی او دری معتزله لکه عثمانیان شلو بدعاتیانوی هر وقت رسی هر سنگ رسی هر وقت رسی هر سنگ رسی مانگی پا طریقی دا پیغمبر رسی پا طریقی دا سنت رسی دوی اڈو رسی نا اڈو رسی نا اڈو رسی نا اڈو رسی نا دوی اڈو رسی نا اگیوی هر سنگ رسی مانگی نا پا طریقی دا پیغمبر رسی ٹھیک شو سا فرق دا دے الکا ڈاک دے کنا دے جانا تا خط چک ورزای بکرا چاہی تا سنگا پا ڈاکانی تا باوانا کئی کنا او کیا سی دے چاہتا او کی خود غلار بیشی خط تے اشیر قرآن مرحوم با قصہ کولی او طالب خط ولی کب او چې ته چلے کا داخت پر ڈاگ کیوا چھو ڈاگ کی اگر دا پوچھ جی ڈاگ پر دے ڈاگا تو چھتا ڈاگا دا ڈاگا بیابان تو ہوئی چھنے لارا را خطی چھتا پر ڈاگا کیوں ورد را گئی وقت دیر تیر شا جواب نشتے دیو اللہ کا تعالی جمی خط در کھو چھتا دیخ وی جی ماں خود ڈاگا کی ورد زولا کم زی کیا آگا پوری زی کی ازالیو ماں خود تیولی چھو ڈاگ کیوں ورد دا خانہ کی ڈاگ کی تو رالی پر ڈاگا دیو گردو نمانگوی دا خط پر ڈاگا کی مو گردو پر ڈاگ کیو گردو آئے او ڈاگ دا خیرات سنت محمد رسول اللہ او دا غیر تبادا ایسے نرس اولائک لهم عذاب علیم و ما لهم من ناصرین لن تنالوا البر حتا تنفقوا مما تحبون خلق دایت حل کرے دیں خب مطلب ہی نہیں پوچھئے بس دم روئی وایت دا نازل شوی ده په حق د ابي طلحه رضی الله تعالی عنہ اور موزیکا او مرغی را لیکم باغ باندې کې ناسینو میوي ارتان شوی د دې هغه نظر د محل د سیدین متادیش نازل بس د دې ډیر خفش بیا رسول الله دې باغ خو زما توجود الله نه مبذول کړی دا او زه چې دا باز بس لاس یو چت کما ورک او دا زمان محبوب مال کم دے اگر باغ دا بیرو خاچ دے دا میں اللہ پر نام خیراتی ورکا بلن تنالو البر حتی تنفقو مما شان نزول راہ ہے اللہ کا دی آیت ماخ کی اور روز سے ایسا نسبت دے شان نزول و شان نزول بانی خبر اخلاص ماخ کی اور روز سے ایسا مناسبت دے یا اللہ دی زمان دا شیخو بخی پا قرآن دیر عجیب پوشو مخیو تا پوری یہودیان و بانی مزامتو دی یہودیان و ردو دو سو چکا یہودی ایمان ولی نراؤڑا مانی دا ایمان نا خوب دا دنیا ہو سو دنیا ور پسی مین دنیا پسی مینو لیشتر بی سمن قلیلا پی سو پسی مینو اللہ لن تنال البر رہت تا تنفقو البر جنت البر ایمان کامل نشہ حاصل لتاسو ایمان نشاس لول جنت تردی چه خپل ده زن محبوب و باسی چه دنیا دا زکا چه منه ده دنیا مانی ده ایمان نده حب ده دنیا مانی ده ایمان نده نحب ده دنیا خارج که چه ایمان ده تنصیب شی سیاف سر مسئله حل شوا
الحمد لله تفسير سمت الدرر بها وقوره الله ترغيب الى الانفاق حضرت نبي لان حبها يصد عن الدين ولذا ظل اليهود وحرفوا في التوراة محبت الدنيا چده ماني ده دين نده دغ وجده چه يهود تباش لو تحريف کرهو ولن تنال البراء هرگز نشرس حاصلو لتاسو البراء درجة ده ايمان برباند ايمان ده السورة المطففين كي بتا تراشي ان الابرار لفي نعيم وان الفجار لفي جهيم ارن وارو الله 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 آیت نمبر 22 گرا کتاب مرقوم هي شاده المقربون ان الابرار لفي نعيم بشک نیکان بی پا مؤمنان بی پا نعمتنو کی دل تو ماند لن تنال البر نشی حاصلو لے درجہ دا ایمان تا دو ترسو تنفقو انفاق اخراج توی تر دیل پوری چوبا سی تا دزرنا آغشی چستا وصل من دا دنیا دا کنا حب دا دنیا ختم کا حب دا شاواتو ختم کا نو درجہ دا ایمان ودا تنصیب شی ولا مالکی چ البرو كلمة جامعة لوجود الخير والمراد هنا الجنة بلا معنى وفصل لك البر كلمة جامعة لوجوه الخير البر كلمة جامعة لوجوه الخير دا بر يو كلمة دا جامعة تمام اقسام دا خير تا نقول بنياد دا خير ايمان دي او سمر دا خير جنت دي دوارتن مراد دي نشی حاصلو لے درجہ دے ایمان نشی حاصلو لے جنت حتی تنفقو مما تحبون لیکن مدارک لکی چلا وصولا الی المقصود الا باخراج المحبوب لا وصولا الی المقصود الا باخراج المحبوب مقصود تب علا رسے چے محبوب دزان جدا کے وما تنفقو من شئئن فإن اللہ بی علیم اگر چه تاس خرج کرده مال و دولتا اللہ پاک پغیبان پوده کلو طعامی کانه اللہ لبنی اسرائیلا داد دیا لسما پلیتی سمانا اے دا حق نا انکار کولا بس اے خبر پتاولا یو یاد دا سوال دے نبی علیہ السلام مانی یهود سوالو که چه توائی چه موسیٰ علیہ السلام چه دے اور یعنی تو زانت ابراہیمی وائے دین ابراہیمی پیروکار زانت وائے یعقوب علیہ السلام خوبا دی اغوخا نخوانا نتوالی خوری سکتے پوچھ لگا تو زانت دی مخیم بیاو پیروکار وائے یعقوب علیہ السلام خوبا دی اغوخا نخوانا نتوالی خوری معلوم شوا چی در ظلن خو مخالفی پخلی اسی خبری کئے شہادت پہ وی ویچو ویچو کنا وی اتو اتو اقدر لیکن ویچو مخالف ہے پخلی خوایت چو ازد آگی پا دین روانے ما خدا ظلم مخالف ہے نو جواب علیکا یعقوب باندی تمام مطرومات اگر حلالو آئے که دا اوخ واخا نکوڑلا نو دانا چی اوخ پاگی بانی حرام تیشو اگر خود علاجن یاگی نظر منلو دا محبوب سیز دا بندش دے پا دا حصول صحت یا اتباع ور تا مشروع ور کری خلاص جو خبر سوال بانے پوچھوئے یعقوب علیہ السلام اوخ وخ نکورا دیوی چی مخی پیغمبرانو با دا وخ دا اوخ نکورا تو خوری تو خود دائی مخالف ہے سنگت دائی سر موافقت وعدہ کئے او دعوہ کئے نو دیگه جواب ده او تفسیر می بگاه کو دیر مزدار خبر اکرا ویره با تم دک کده چه دا نظر شی او دا دایی پا دین کی جایزو دا حضرت یعقوب علیہ السلام بیمارو آیتو ارقو نساغ بیماری چی ورتویم کنا دی توتی نشورو کی ترکانا تا دخ پیر پندی پوری
او درک کی دن یو قسم بادی درد وی او حقی بادی درد پار یا خود اوخ وخه کی بادی دا نو اتباو پا مشوری بان یعقوب علیہ السلام اوخ وخه نخورا لکه من تم ڈاکٹران وی چه تاسو چه دیر غطا وخه مخورای غوری مخورای مالگو مخورای امونگ ارس خورو جن دنو چه جن که دا مزنی نبیا بسی وجه کم مقرر دنو یو نصور کواسا نبال تقدیر ویچ دا اوخ وخه مناسب ندا نو علاجن پری خودا دا یو قول دی دویم قول دا دی چه یعقوب علیہ السلام نظر من چه یا اللہ ما تا محبوب شئی چه اغا اکل دا لحومی سده ابل اخان دا محبوب شئی وزا نخرم خما جور کن دیکھ شوان بحاصل مفصل لکی ابراهیم یعقوب محبوب شئی دا زن جدا که نصیحت من شا نو چه تا محبوب شئی دا زن جدا که نصایب ایمان بدا مجور شا کلو طعامکان حلا لبنی اسرائیلا کل طعام کان حلا لبنی اسرائیل هر قسم مطعومات طعام بمانے مطعومات هر اغا سیزونا چه دا خوراکو کان حلا لبنی اسرائیل اغا حلال لپاد بنی اسرائیلو الا ما حرم اسرائیلو علا نفسی سوا دا اغا سیزونا چه بند کرو اسرائیل پا خپل ځان باندے حرم پا مانده بندش دے گوره خان حرمت پا مانده خپل شری ماننه چه حرام کرو حرمت شری سرا حرم آ چه بند کرو اسرائیل علیہ السلام پا خپل ځان باندې یعقوب علیہ السلام اور دا کلا من قبل ان تنزل توراتو مخیر دینا چنازل کرشو تورات یعنی سمانا یعقوب علیہ السلام خپل ځان باندې دا اخ وخ بند کروا یا نظرانی پا تور باندې یا بطور علاج خدا کلا من قبل ان تنزل تورات مخیر دا نزول دا توراتنا چه تورات لانو را غلی قل و دوی تفاتو بی توراتی خراو رای پیش که تورات فتلوها اولو رای ان کنتم صادقین که یه تاسو رشتینی دی پس مانه علاکه پا یهود بانی خمده وخمانه واللزی نادو حرم نالین کلزی زوفر شطر مرد او اخ پکی دی از اصل مانه یاده که من قبلین تنزل تورات بندش دا وخی دا اخه حضرت یعقوب چه فزان بانے کرو تنزول توراتنا مخیو او کنی من نفاتو بے توراتے راوڑے تورات فتلوها اولو لے انکنم صادقین کہ تاسو رشتنی پا قدامت تحریم کے نکتہ یاد اگا فسکی پا قدامت تحریم کے کہ تاسو چه اوخ وقع حرام وا آغا پا حرمتی قدیمی سرا پا دین ابراہیمی کی نفاتو بی توراتی تورات راوڑے دین ابراہیمی کی حرام نوا دین یعقوبی کی حرام نوا او کہ تاسو نفاتو بی توراتی پیشکے کتاب اگر دینن کی حرام نو او کہ یعقوب نہ خوڑا نہ بندش بطور علاج نہ بطور حرمت ان کن صادقین کہ تاسو رشتنی ہے پا داوید قدامت تحریم کی قدامت تحریم کی فمن افترى على الله الكذبا پس هغه چا چې جوړ کړ په الله باندې دروغ من بعد ذالکا پس دی وضاحتنا فولاکم الظالمون غد ظالمان دی قل صدق الله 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 آسان دی ګوره اوس د دې آیت تعلق ما سبق سره دی لکه امام رازی وغیر ذکر کوي قل و صدق الله سکی اے فی جمیع ما ذکرا فی حکم التوحید و دفع الشبهات او صدق اللہ اللہ رشتنی دی احکام دا توحید کی چمک در تبیان کرل اللہ رشتنی دی پا اغا احکاماتو کی چمک در تبیان کرل پا سرط دفع دا شبهاتو صدق اللہ بعض علماء اکرام فرمائے چیزا قاری سے جو تلاوتو کی رکو خلاص کی صدق اللہ مولانا العظیم تاویل سنگ دی علماء عرب چکم دی ناکھو دیتا بیدات ہوئی علماء عرب فتاوی اللجنی والوی چیزا ندیویل پکار بس خلاص شن بس
يعلمون. او بعض علماء وچه دا صدق الله دل تراغل دي نوار که صدق الله نبس ٹک دي. او بعض پا کسی ہے صدق الله خالقنا وفلان وفلان کی بیعودی خبری شد صدق الله کم خبر دا نو خبر صدق الله کم دا اطور پس زان لبیا نور جوڑے او صدق الله الله رشتین دے پا تمام اغا احکاماتو دا مسائلو دا توحید چه منگ در تا بیان کرل او پا دفد شبهاتو دا مشرکینو فتبیو مل فافسیحیا هر کل چه اللہ پاک رشتین دے پا بیان دا حکمون اقبلنو تابداریو کہ ملت ابراہیم حنیفہ چه یکسو دے وما کان من المشرکین اہلا که باب کلاسی گا نا بیائیوے اگر ابراہیم زمان دے وما کان من المشرکین فتبی ملت ابراہیم ان اول الناس ابراہیم للذین تبو آز النبی ان اول بیت وضع للناس سوال سم مسئلہ اوخو اگر دا طول پیغمبران و قبلہ بیت المقدس و دی قبلہ بیت اللہ دی او دیوی چیز دا طول انبیاء موافقیم پا قبلہ کی مخالفت تی زر قبلہ خو بیت المقدس و او دی قبلہ خو بیت اللہ دی دا خو جدید قبلہ دا دعوی سوا دعوی دعوی چیز منگا قبلہ زر قبلہ دا واغا دا طول انبیاء و قبلہ دا واغا تا اغیت تمخ نکے او تو بیت اللہ تا مخ کئے او تو وی چیزا پا دین ابراہیمی بانیم نو جواب ان اول بیتن ستاسو دعوی پا قدامت تا قبلی ستاسو اغا سینا دا قدیم تر قبلہ اغا بیت اللہ شریف تی دیکھ شو بھئی او دا قبلہ دا بیت اللہ چی دا قبلہ دا انبیاء سابقین دا ابراہیم علیہ السلام ان اول بیتن وزیا بے شکر اولنے کور پا دی مخدز مکا چی اخو دیشو دل پار دا خلقو بی بکا تا پا بکا کرے مبارکن دا سی کور دے مبارکن چی دا برکتون ندک دے صحابو نبکی دیر دی وہ دل العالمین او دا رہبر دے او مرکز دے دا تل پار دا مخلوقاتو اول بیت وزیا اول کور چی پا مخدز مکے خو دیشو دے لپار دے عبادت خامخا کور دے چی پا بکا کرے مبارکن ایک اللہ برکت اچولے دے زیادہ برکت دے اے زیادہ دو دا ثواب دے وہدل للعالمین او سرے ہدایت دے یعنی مرکز دے ہدایت دے لپاز خلقو زکا ہدایت دے آگے زین خور شوی دے او سا پوری خمانگو چھ مکہ مکہ دے تو بکر آنا علماء ذکر کی چھ مکی خوٹیر نمون دی یو نم داغی مکہ دے نبل نم داغی بکہ دے او حتی که چه ابن کثیر قنورم دیر زیاد نمونه ذکر کردی بکا مکہ ام القرى بیت العتیق بیت الحرام بلد الامین المامون ام الرحم ام القرى صلاح عرش قادس مقدسہ دا طول نمونه ابن کثیر ذکر کردی چه دا مکی مکرمی خو دیر نمونه دی مکہ ہم نم دے نو بکہ ہم نم دے ام القرآن ہم نم دے نو بلد الامین ہم نم دے نو قرش وزن دا بدر سر بدر قرش ہم وقت ہوئی داوگن نمو نے دی نو دلتے مکہ پزے بکہ ہوئی خلاص جو سو کوئی علماء کرامو چھ مکہ چھ دا اسم دا بلد دے اور بکہ اغزے نم دے چکم زے کے بیت اللہ شریف جوڑ دے بکہ اسم محل المسجد بکا محل المسجد و مکہ اسم القریہ البکا بمکہ خلاشو کہنا بکا بمکہ اگر بکا چی پزید مکی دے خلاشو خبر بلا توجی علماء ذکر کی چی دا مکی نم بل بکا ہم دے ولی وزکا چی بکا چی دے دا بکا نا فمانا دا دقا سر چی راشی نسک ما طول توئی لأن بها تدق آناق الجبابرة زکر دل تر کتکی گی ستون دباد شہانو تول اللہ لبیک لبیک ٹھیک شو کہنا تو دیل پار دیتا بک ہوئی یا بک دا بک نہ دے او بک ازدہان توئی لأن الناس یزدہمون فیہا زکر خلق پائے کے ٹیلو نہ کی
او چې چا حج کړی دی هغه ته پته ده چې نه ده کړی الله دې ما سره بوزي او ټیل دی او بیا د کتابونو مسره لیکلې ده وای دومره ازدحامي حتا کې چې د سړی مز خزه پسی او د خزه مز سړی پسی راواوي امامتی خبر نه کوم ګوره ها او ته به داسې ناستې ستا مخې نه به زنانې تېرېږي جسم به تاسې تسکس به م وشي تا سره به ولګېږم پروا نشته ځه صرف مکې دپاره دا حکم دی هلته مز نه ماتېږي او دلته دور منصور هم دا روایت لیکل دی ابن کثیر هم لیکل دی نور کتابونه لیکل دی ځکه بک د ازدحام نه دی ان الناس یزدحمون فی خلط پکې را چرلی چوری چور چور بیانې ایر خلط پکې ټیلونه وی یو بسره جوختېږي یوازې د ازدحامیت نه هلته دا مسله نشته دی چې ستا د مخې نه ښځه تېره شي موز دې مات شي یا مساوات ته ازاو راغ موز یو صف کې به درسه داسې ناست دی حیران بشه لکه تاسو یو بل زمانه بنا شي تا ته وي اخي زه پرېږدم اخي بمانځه کي یزدحمون فی یا بکی ته بک ځکه وي ځکه بک وی قلت ته اوبو تا او په مکه کې اوبه کمې وې بک څه ته وي قلت ته اوبو تا او په مکه کې اوبه کمې وې نو ځکه ورته بک وی والله اعلم نور ډېر قولونه دي فی آیات بینات چې په دې کې آیاتونه واضح دي مقام ابراهیم اتفی بیان دی آیاتون دی پارا پا دی که اللہ دا قدرت نخی واضح دی مقام ابراهیم چی مقام دا ابراهیم پکی دی آغا ابراهیم علیہ السلام مقام او حتیب حجر اسود اور مقام ابراهیم دا گٹی دی دا دوار دی جنت راولی دی آیاتون بینات تی کنا لکا دوار جنتی کانی دی وموت ابراهیم علا سخر رتبتن على قدمي خاف غير نائل ما دلت مخبين ومن دخلو كان آمنا على نسوك داخل شديتا اغب امن كي بي امن كي بي اغب مأمون زيده تشوان اغب بينا مسرح ستاسو چه الحرم لا لا يغيزو فارم بدامين نمانگوه بس تيك دکنا پناولا نور كي تن نور تسموه او بدوڑا پی بند کا لا چارك بار وطوتا نبار من دخلو كان آمنا بار ده حدیث بان عمل ده زمان ایو الحرم لا یعیزو فارم بی دامن تو ٹھیک تک نا جماعت کی خودن روینی تول خن دی روڑای اوپا پی بند کا تیشو پخپل او باروزی جوار نبارو تم کڑے ورطوا چو جیل تے بوز او علماء لکی واقعی آیاتم بینات پرندی الوزی خلی پاس دا سی کراس نیچو کل دا سی نیشت لے دا سی او چو تگور سارو دماغ خام پر دیم کی دا تو تکر کیوی و چې دا وزي داسې سم توجه هپ له پاسه پیزي نصاب ورخ به بدل شي سبحان الله سره حیران پاتې شي یار نور ډیر خبر دي ومن دخلوا كان امنا ولله يل الناس او خاص لپاره الله په خلق باندې حج البيت حج بيت الله دې قصد بيت الله من استطاع الى سبيلا اغه سوچ طاقت لري د بیت الله ته دتلو راتلو سبيلا او د سبيل حديث چان حديث کې نبی عليه السلام نه چاته پوښتنه کوي چې ما سبيل ما سبيل الله وي حج فرض پاغه چا چې استطاع الى سبيلا ما سبيل قال زاد وراحله سجن زاد وراحله صلي دغه توخه ده چې تاسو فصلیشته چلته بلار شي توخه ده مان دې جاز ٹکٹ در سخوی آنے جانے او آل تا چی سمرا دی پاتے کی دمرا خرچہ کول شتا او دا ضروریاتو اصلیو نستا فاری دی حج دربان فرض ومن کفرا چی چا انکارو که فرضیت تا حجنا کفر دل تفمان سری ہر اغا چا چی انکارو که فرضیت تا حجنا فین اللہ غنیون ان العالمین اللہ بے پروان دے دا مخلوقاتنا کفر نمرا ناشکری نا دخان کفرا اے جہادا عن فرضیت الحج کہ چاہ دا حج فرضیت نے انکار رکھا اللہ تا چاہ ضرورت نشتے رہے حدیث کی مرادی من لم یحج ہر اغا سرے چی حج ہونا کی ہر اغا سرے چی حج للان سرے ہر اغا سرے چی حج ہونا کی سرد وجود قدرت مالینا فلیمت یہودی انکانا او نصرانی یا چی کم بانی مرین مردی شی مردار دی شی فی روایت ملم یحج
هغه سره چې حج لاړ نشي سره د دې چې طاقت ته حج لري مالی فلیمت فی ای واد شاء پکم یو کاند کې چې مرداري مردار دي شي او چې حج د فرض حج فرضی پر سوی په حلال مال سره وی چې مردار نه وی ښا لکه چې حج مجرور مبرور چې کم دی دا پرز کې حلال او په مال حلال سره کیږي. الله حدیث مبارک دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې من ماتا ولم يحج حجۃ الاسلام لقي الله وفي شعبۃ من النفاق وفي الحج المبرور ليس له جزاء الا الجنه. حج مبرور بدله جنت دی. او که چا سره د طاقت نه حج نه کو مړ شه نو چې دی الله په دربار کې چې ملاویږي نو په وصف د منافقت به ملاویږي. ابیا وزا حججت بمال اصله دنس مسائر زوی تمیزوی ازا حججت بمال اصله دنس فما حججت ولكن حجت العیر. کله چې ته په ګنده مال حج ته لاړ شي نو تا حج اونک ولكن حجت العیر قافله کې تل راغلی عیر قافله ته وایي کنه نو دا ستا حج د قافله دی. لا يقبل الله الا كل صافيه ما كل من حج بيت الله مبرور. ندی آره غسره چه بیت الله تلار شی چه حج مبروری حج مبرور خود چا چا تا نصیب کی گی آره. قل یا الکتاب زدر پولماء سوبانی قل یا الکتاب اے آل کتاب لما تکن بی آیات اللہ والانکار کوید اللہ پاک دایتنونا واللہ شیدن لا ما تعملون اللہ گواد پا مال استاسو باندی. قل يا اهل الكتاب بيعورت يا اهل الكتاب لما تصدون عن سبيل الله ولما نكر خلق الارض الله فاك ديننا من امن في من امن هر غسوچ چا ایمان راوڑے دے ان لما تصدون من امن ولما نكر مؤمنان لرا عن سبيل الله دلا ديننا تبغون ها لتوي پدي دين کے وجن کو گوالے وانتم شهداء ها دا جتا سو عقل من يے ولا مالک جو شهدا دل تم مند عقل دے او تاسو عقل مند یے او ند اللہ پاک بے خبر دا کارونه چې کم تاسو کوای دې دا کدا خبره یاد کخا تبغونها ایوجا تفسیر کبیر دې ذکر لکی چې د دین کې کوګواله لټو لس مطلب دی دین کې هو کوګواله شته نه څنګه کوګواله لټی یو څل چې کوګواله نو ته لټی کنه انا دلتا مانا دا دین مستقیم پا خلق از رکے کوک اخکار کولو دے پارا آبا سنگی اے بی القاء الشبہت والشکوک فی قلوب ضعفت المؤمنین از امام رازی بی القاء الشبہت والشکوک فی قلوب ضعفت المؤمنین پا چولو دا شبہاتو دا شکوکو دا کمزور مسلمانانو پا زنو کی امیان زنو کی شکوک و شبہات پیدا کول تبغونا ای وجہ دا مانا دا شاول لازم فرمائی یعنی شبہات تقریر میں کند در ابتال دین دے دن باطلولو دے پارا شبہات تقریر کئے شبہات پیدا کئے وانتم شہداء او دلت ای وجہ راوے او زیب دے کل ای وجہ رازی کل او وجہ رازی دا قدر روح المحنیم ذکر کردہ و دې ځکه معلم التنزيل ذکر کردا او العوج بالكسر في الدين والقول والعمل دا معلم عبارت دا څه دلته کې العوج في الدين في القول والعمل عوج په دین کې په اعتبار د قول او عمل راځي والعوج في الجدار وكل شخص قائم قائم عوج راضی پا جدار کی یا پا ہر اغسیر چی قائم دے اور عوج پا دن کی قول اور فعل کی لیکن دے عبارت دا سے دے اروح المانی دا قیدہ دا صورت کاف کی لکی اغوی عوج ما یدرکو ببصیرت والعوج ما یدرکو بالبصر عوج حقی توئی چی داگی ادراک پا بصر او یا پا لاس پا ید راضی تکشوہ اور عوج موجود رکو بی بصیرت ہر اغشے چ دیر فکر اور سوچ رت معلوم کے آیت عوج ہوئی
علم يجعل له عوجا التوي قران الله داسي كتاب را لګل دي چې عوجت خو پرېګي دا عوجت نو مبرات مله پوښو څه یو شی چې پسترګو معلوم کې چې ګور ادا کوګ دي دا پسترګو معلوم شو اړون سره معلوم نشي دا شی کوګ دي دته عوج وي ولي وج ما يدرك ببصيرته او عقل فکر سره چاگه ادراک پا عقل و فکر رو کرش دیسوی اوج سرازی فی الدین والقول والعمل والعوجو اے فی الجدار و کل شخص قائم لکن دیدہ سے بارت اوج تعلقی امور معنویہ و سرا اوج تعلقی امور حسیہ و سرا خبر اخلاص شو وما اللہ بغافل عما تعملون یا ایو اللذین آمنوا تنبیه للمؤمنین مؤمنین دی پار تنبیه چه خلقو قرآن موجود دی نبی آخر زمان موجود دی او حدیث موجود دی کفر ولی کوای تنبیر پار دی مؤمنانو پس تا ذکر کولو دا پلیتو دا آل کتابونا اس کی تردید کی او سرے ہوئی چه یا آل کتاب یا یا آل کتاب دا دو دل ولی راگل دی دا ہو تکرار دی بعض علماء کرام فرمائی چه دا مخیان الکتاب لما تکفرون او علماء دا لکتاب مراد دی او یا الکتاب لما تصدون دا امیان دا لکتاب مراد دی اگا مخی آیت تعلق عوام سر علماء سر دی او دیم آیت تعلق عوام سر دی والقول ثانی آیت تفخفل او برا اول کی ممانعت تا کفر ندی دیم آیت کی ممانعت تا صد ندی او دی که دو عمل او دبت کارای وی یو کفر دی آیات اللہ نا ایو صد ان آیات اللہ اللہ لما ایک کتاب والا ولی کفر کوای ویسرو ولی خلق منا کوای ذکر تکرار دی چه دو مسئلے پا کی ذکر دی یا ایو اللذی نام دی مسلمان آمین تو توی فریق من الجنود الکتاب کتاز و تابی داری اکڑا فریق من الجنود الکتاب دا تلکی دال کتابو یردونکم بعد ایمانکم واپس بکی تاسو رپس ایمان ساسو نا کافرین کفر کون کی مانا زان بچ کے کافران تو منز دیکھے گئے ورن کافران بدن نجور شی سرے چھ اور تنز دیکھی گی نو کپڑے بفی سوزی نا وکیف تک فرونا دیکھ دن موانی ذکر کی وکیف تک فرونا او سرنگ تاسو کفر کوائے معلوم ہے چھ آل کتاب کافر دی نو کافران سر دوستی مکوا او که دوستی دا قلبی دی اختیار کده زر نو دا خو کفر دی وکیف تکفرونا سرنگ تاسو کوای کفر حالانکه موانی دا کفر موجود دی دا زیاد کا سرنگ تاسو کوای کفر حالانکه موانی دا کفر نا موجود دی سا معنی اول وانتون تطلع علیکم آیات اللہ او چه تاسو چی اینو لسته کی پتاسو کده اللہ آیتونا قرآن لسته کی او چکم دے کی قرآن لستے کی دا معنی دا کفر نا موجود دا چا قرآن تصویر ناس دی قرآن درس کی گی نا کفر نا خمو معنی اترا گی دیم معنی وفیکم رسولو او پتاسو کی دے دا اللہ پاک پیغمبر ومن یا تسم باللہ اگر چاچ منگر اولا گولا پلنا باندے بعض خلقوی تاویل نشتا رہے ومن یا تسم باللہ سمانا وکو مانا خدا شو آغا چاچی منگول اولا گولا پلا بانده پلا منگول لگی سا نبیاوی تاویل و تاویل آنے ومن یا تسم باللہ اے ومن یا تسم بدین اللہ ومن یا تسم بکتاب اللہ فقد ہدی الی صراط مستقیم نو پس اخو دے شو دیتا ہے دائی تسمی لاری گورے علماء کرام دی آیت تا وفیکم رسولہ یعنی سمانا دا کفر دو موانی دی سرنگی بتاسو کفر کئے سر دی دینا چا موانی دا کفر نا بچا دا کفر نا موجود دی یو کتاب اللہ تلاوت ابل وجود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وچی دا آیت راشی نپدی بانی آل بدا سکی آتان اچھی آتان وفیکم رسولہ اپتا سکی رسول دلاشتے پیغمبر دے حاضر ناظر دوست
پیغمبر حاضر ناظر دی وفیکم رسول ہو رہا لیکن انا حضرت بیا دل توی چھ دوی چھ جلسی کنا میلاد ملا تخری کئی ناخر کئی آگیا جی نو در شروع کل الصلاة والسلام علیکم آگیا جی انا بیا وی بیا لار بیا در شروع کی بیا در شروع کی حضرت بندی در پترہ وی مخی وی چھ نو نو را گئی نو بیا وی چھ لار ناظر ناظر چھتا شا حاضر ناظر خواهی چھ نزی و نرازی عرضی کی موجودی دل تراغی چھو فیکم رسولو او پتاسو کد اللہ رسول دے یو جواب دین استدلال کول پو حضور پا حاضر ناظر والی باندے شرعن اور عقلن ممتنے دے ذکر چھ اللہ کریم دی آیت کے خطاب صحابہ سر کر دے یو مانتا آیت خطاب چاہ سا دے صحابہ اکرام سر دے لیکن سورت حجرات تو بورا وم نمبر آتو گورا وَعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ روشے صحابہ اکرامو فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ فَتَاسُ كِدَ اللَّهِ پِغَمْبَرْ دِي وَكِفَ تَكْفُرُنَا فِيكُمْ رَسُولُهُ او پتاسو کده دا اللہ پاک پیغمبر خطاب چاہ سر دی صحابہ و سر دی خبر خلاص میں دیم جواب دا دے علماء کرام چی فیکم رسولہو نا مراد ذات رسول مراد نا دے بلکہ دا پیغمبر دا نبوت شواہد مراد دی اسوہ حسن دا پیغمبر مراد دا تیشو کنا لکا وفیکم رسولہو او پتاسو کہ اسوہ حسن دا پیغمبر موجود دا سمانا میں اکنا پتاسو کہ اسوہ حسن دا پیغمبر موجود دا چاہا سنت دا پیغمبر علیہ السلام دے سورت احزاب بورا یو اجتماعاتو گورا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ تاکہ سر دل پار استاسو فی رسول اللہ پتا بیدار دا پیغمبر کی اسوۃ حسنہ نمونہ بہترا وفیکم رسولو نو پتاسو کی اسوۃ حسنہ دا پیغمبر موجود دا دو توجی حاصل درم توجی وفیکم رسولو اے وفیکم شواہد نبوتی از روح المانی او پتاسو کی گواہان دا نبوت تا پیغمبر موجود دی چھ حدیث مبارک دے باقی قرآن وفیکم رسولو اے شواہد نبوتی ہی پتاسو کی دا پیغمبر علیہ السلام دا نبوت شواہد موجود دی حدیث موجود دے شواہد دا نبوت موجود دی اسوہ حسنہ دا پیغمبر موجود دا یا خطاب خاص جمعہ سنو او کہ دیوئی چھے نا نبیا مگوئی چھے رازا حدیث سرم بیا مسئلہ حل کرو بیا نا تزمنگ منا او نا منبستا منو بس حدیث سر روانی حدیث مانے دا ما سر تفسیر دے دا در منصور دے تفسیر دے در منصور دے دیم جل دے او دو سواش پوش پیتم صفحہ دا وكيف تكفرون وانتم تطلع عليكم آيات الله فيكم رسوله حتى خطا دي علماني بيناني فدي كدو نخي واضح دي نبي الله وكتاب الله يو دي الله نبي دي بل دي الله كتاب دي فأما نبي الله فمزا سوي أما نبي الله فمزا عليه الصلاة والسلام حرچ دا اللہ پیغمبر دے نغی تشریف اوڑا جرتا اوڑا اپا برای لیجن تلا واما کتاب اللہ فابقاہ اللہ بینازارکم حرچ دا خود پا کتاب دن اللہ تاسو سختر قیامت پوری اخی دے رحمتا من اللہ و نعمتا فی حلال و حرام و معصیتو از در منصور جلد ثانی اور 266 صفحہ دا اور دقا مسئلہ تفسیر تبری مراقص دا تفسیر تبری جا
چه دا معتبر تفسیر ده او دیدی دا جز رابیخا مجلد خدوی خدا پا جزو نشتاد ده سلورم جل یعنی سلورم جز صفحہ 37 وكيف تكفون انتم تطلع عليكم ايات الله فيكم رسوله على ما نبينان وجدان النبي صلى الله عليه وسلم وجود پیغمبر وكتاب الله وما نبي الله فقد مضى وما كتاب الله فابقى الله در منصور وي او جامع البيان د امام الطبري سے وم دا وي او دارنگی معلم التنزيل ویلدی او دارنگی تفسیر قرطبی ویلدی سنتی یقوم مقام رویتی پیغمبر سنت موجود دی سنت تا پیغمبر قائم مقام درویت تا پیغمبر علیہ السلام دی بیاوی ویجوز ان یکون آزاد حاضر خطاب علیہ صحاب محمد خاصتا دوشلل ویجوز ان یکون حاضر خطاب لی جمیل امہ لین آثاره و علاماته والقرآن لذی اوتیا فینا مکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم فینا شریعت تا پیغمبر علیہ السلام اور کتاب اللہ دا پشان تا پیغمبر علیہ السلام دی کنا وفی حاضر آتے علمان بینان کتاب اللہ و نبی اللہ انو اغم صلی اللہ تاریخ کبیر جلد اول صفحہ 32 کی دا حدیث ذکر کر دیں خازن پا جلد اول اور 263 کی ذکر 542 کی ذکر کرے اور امام بغوی صاحبم ذکر کر دیں پخبل کتاب کے دادری تفسیر دیں علام بغوی صاحبم ذکر کر دیں سبحان اللہ خو بس دا خلق منی نه سره بس وکړي ها د دې دا صفه دا برادر محترم 332 صفه ده او بیا دې یو حدیث هم ذکر کړی دا مو وره بیا وګد حدیث دی او زید ابن ارقم فرمایي چې قام فینا رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات یوم مسلم بخاری حدیث دی ها ذات يوم خطيبا فحمد الله واثنى عليه ثم قال اما بعد ايها الناس انما انا بشر يوشك ان ياتيني رسول ربي فاجيبا لانسان ما تبد الله ملك راشي زما درو اغستو دي پارا زبا داي اجابتكم نزمبا وانا تارك فيكم مستقلين اولهما كتاب الله في لودا والنور فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به فحس على كتاب الله ورغب فيه ثم قال وأهل بيتي وأهل بيتي أو زما آل بيتي زما آل بيت أو دغي إطاعتك سلال شو دا معلم التنزيل دا دا جلد أولي دا خير سلام وفيكم رسوله شواهد نبوتي وفيكم رسوله أسوة حسنة وفيكم رسوله سنة پیغمبر صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا دي زنا حصه ثاني دا سورة بترتيب سرا قسم ثالث او دا تقريبا دو پاني آغا والله غفور الرحيم پوري يوصل يوكم درشم نمبر آتا پوري او پدي كي ذکر دا جہاد دے او پینز قیدی لتاسیس الجماعت پینز قیدی لتاسیس الجماعت جو جماعت جوڑ کے منظم او داری پینز قیدی یو دا چھے عقیدہ یوا دریم دا چھے قانون با قرآن وی دریم دا چھے مرگری با فعال وی سلورم دا چه مال با خرچ کئی دا اللہ پا دین بانده پینزم دا چه رازدار بی پر راز بچاتا نوی رنبه مسئلہ 102 نمبر آت کے دا تاسیس الجماعت پار رنبنه قیدا چاقیده با دا طولو یووی او دا سبب دا اتفاق دے چاقیده کی اختلافی نو ہر سکے اختلاف دے
يا ايها الذين امنوا مسلمانو اتقوا الله الله نو يريگه حق تقاتي مناسب يرا ولا تموتن او مبرتاسو الا وانتم مسلمون مگر پتا سے حال چی اللہ تغار خودن کی دلتا من اغشکال دے چلا تموتن او مبرتاسو دا موت خود چاپ اختیار کی ندے علکہ نفی دا موت ندا نفی دا ترک اسلام دا مانا صد لا تموتن مبر مگر مسلمانان مانا انقیاد دا اللہ مپرگ دے لکتا توی سرے لا تصلی و الا و انت خاشون لا تصلی الا و انت خاشون مزمکوا مگر پتا سے حال کی جتا اللہ تاجزی کون کے سمت لب دے مزمکوا نانا خشو کا خشو پا مانزے کی خشو راولا بغیر دا خشو نا مزمکوا لا تموتن الا وانتم مسلمون معنى سمعنا كونوا مسلمين الى وقت الموت معنى شو شيء الله تغاري خدن کی تر مرگا پوری بعض علماء تفاصيل والا دي آز ظاهر تلار اوی اخو دات منسوخ دي والي الله وی حق تقاتی الله نجرگ حق يردا يري حق سوك ادا کولشی لہذا دعت منسوخ دے بات سورة تغابن سرا سورة تغابن گورا شپار سماتو گورا فاتقوا اللہ ما استطاعتم واسمعو ویلگد اللہ نجسم رمتاقت تے آلتے ما استطاعتم جسم رمتاقت تے عدد حق تقاتی لہذا دا منسوخ شغولا ناسخ شو منگوی نا نا منسوخ نلی دات محکم دی اللہ نو یریگا حق تقاتی چکم مناسب یرد اللہ دا اگا سمر دا مستطاعتم اگا دیدی تفصیل دے ذکر لا یکلف اللہ نسل اللہ وصحا دے ٹھیک شو دادات لکا سوتی حجر آوارا حالت اللہ و جاہدو فی اللہ حق جہادی سوتی حجر الله آیت نمبر 78 وګورا وجاهدوا في الله حق جهادي یاد کړه الله تعالی رکه چې کوم پورا جهاد دی دلته معنا دا حق تقاتی پورا یرا پورا یرا صدا د الله حق چاته مو ورکوا الله حق بل چاته مو ورکوا معنا دا ده لکه علماء لیکي دوري منصور کوم دا نور کتاب لیکلي در منصور مانا کی چه دات منسوخ نده حق تقاتی مانا صدا ایو جاہدو فی اللہ حق جہادی یو ولا تاخذوهم فی اللہ لومت لائم دعا ویقوم للہ بالقسط درے ولو علا انفسهم وابائم امہاتهم حق جہاد مانا ادرے گا اللہ تا پا انصاف اگر جستا پا زانوی جستا پا مور و پلار جستا پا رونو خویندو بس حق جهاده حق الشهادت حق تقوى چه سنگ استاد سر مناسب دا اغت مراد دا واتسمو اوز دا دیما مسئلہ دیم قیدا علیکا جماعت جوڑ کا قانون عقیدہ دا ٹولو یوا قانون بسیوی دا ٹولو سبحان اللہ قرآن واتسمو بحبل اللہ جمعیا منگل اول اگوی دا اللہ پر سیبانی غنڈ ولا تفرقوا اختلاف دين باني مكواي على كذا سيد سمرقندي قران باني دير خپو شي دل تجيبه خبره کي وي واتسمو بحبل الله من قول اولاد ود الله پر سه باني طول يعني اطلب النصرة من الله لا من القبائل ولا شيرة الله جاء تزيك ان جهاد کا اطلب النصرة من الله لا من القبائل ولا شيرة اللہ نہ مدد غواڑا قبیلو نہ مغواڑا قبائل نہ مغواڑا عشیری نہ مغواڑا ولا تفرقوا الا تختلفوا فی الدین کا اختلاف الیہودی والنصارا اصبر کندی اختلاف مکہ پر دین کے پشان دے اختلاف دے یہود و نصارا او حبل نسیش مراد دے بعض علماء مانا کہ بحبل اللہ اے عہد اللہ دے خود وعدہ
زوگ عهد الله اے اوامرہو خستا خبر دا چه بحبل الله کتاب الله حدیث کرازی او قرآن تعبیری پا حبل الله سره والے کر دے وی زکا وقلاوی کی او سرے پا دمزے کی ارتاوشی دمزے کی جورزے کی او تو ارتا پڑے او غرزے کہنا او دے پڑی تلاس واچے تے راخ کے نو ابوزی کہنا او کہ پڑے ورتا او غرزے او تے راخ کے نا او کہ دے محنت او کی نو دے دمزے نا بزان بچ کی نو دا پڑے دا دوبیدونا سبب دا نجات تے نو دا دنیا کو بحر عمیق دے دنگ دریاب دے او لقمان حکیم اخبر زوی تویلو کنا چن دنیا بحر عمیق دا دنگ دریاب دے پدے کدر خلق تباشیو دی فتخذ فیها سفینتا تقوى الله پدے کی کشتے دا تقوى اختیار کا نو دا طول دنیا دنگ دریاب دے اللہ پاکی پڑے راو ارزول دا قرآن کہ زان دا تو بدون بچکه نو قرآن تا لاسوا چوا او که قرآن تا دی لاسوا نچو نو زیب پا کتا بیا بی حبل اللہ اے بی کتاب اللہ الممدود من السمائل الارض وذکرو نعمت اللہ اثر دا قرآن پا قلوب دا عبادو کے اگر کتاب تی دشمنی ختمی یاد که دا اللہ پاک نعمتونا کلچ ویت تاسو دشمنان فالف بین قلوبکم اللہ پاک من راوشتا پا منزد زنستاسو فاصبحتم اوكذر تاسو بنعمتي پسو د نعمت الله چې قران دی اخوان رونه د یو بل په دین کې اخوانن ایرونه فی الدین السمرقندی دا عام قانون دی چې قران پاک سبب د الفت دی علما کرام ذکر کوي لکه قبائل د عربو چې اوس او حضرت او دای په مابین کې د ډیر زمانه نه قتل و قتال و غارت زمانو نه سونو زرگاو مرشو اوسو حضرت اوی دا جنگ سبب مرغای گرزی دلیو مرغای شرلیو دا خبل باغ نا پا بل باغ کی ارد لانا التا میوی پخیوی ارتاویشی دی تاولی شرل با اید مرغای من دی تاولی شرلیو اسی مشرل بس پا مرغای بانی قتلی نشورو شل دا اوسو حضرت چکل مسلمانان شل فاس باحتم بینی متی اخوانا سبحان اللہ دا قرآن سبب دا الفت بین المؤمنین دی او چه سنگه مهاجرین و انصارو که محبتو یو بلنه مال و جان عرص قربانول زیم چه بمن که دا ماده پیدا شوه نو پتا بولوی چه من که عمل پا قرآن شتره او که دا مادرین و آغا خبره دا ناسی و تناس دن اللہ و کنتم علا شفا حفرتن اوائی تاسو بک ناری دا کندی من ناری دا اورنا فان قدکم منها نمون تخلاص کرلائی کناره دا اور سوا علک کفر اے دوزخ او خفر سوا زن کدن مرگ بس تاسو پا کناری دا اور باندی وای کناری ارتاوی دلو نستاسو ورزی دلو تاسو دا مرگ پا او بلکل دا کفر پا کناری پرات وای چه سوا که مرشوی پا کفر جو دوزخیان وای کنتم علا شفا حفرتن وای پا کناری دا کندی دا اورنا فانقذكم منها نمگ اخلاص که دا غورنا پا قرآن دانگه اللہ بیانی دا سقل حکمنا لعلكم تاتدون چه دات واخلے سبحان اللہ ولتكم منكم قیدہ نمبر دریما اول دا چه عقیدہ دا طولو یو دیم قانون دا قرآن چه دا سبب دا الفت بین الانسان دی ولتكم تفسیر ابو سعود ربط لکل دی اغوی مخی امرو پا تکمیل دا نفس سرا دلتا حکم دے پا تکمیل دا غیر سرا باقی امرو پا تکمیل دا نفس او دلتا امر دے پا تکمیل دا غیر سرا او بیا دیر و تفاصیر و لباب او دیر و خلق و لکل دی چه دعوت تا سری کار نرے دعوت تا سری کار چه صاحب علم ہوئی و دی آیت نے استدلال کر رہے وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ پس پکار دی چه جور دی شیدتا سنا امتن یو جماعت یدون الی الخیر چه خلق لبنی خیر تا خیر تا درا بلی خیر خیر دکی دا مانا دا او دعوت بس سرائی سبحان اللہ مدارک وغیر ذکر کی چه حضرت علی سے فرمائے افضل الجہاد الامر بالمعروف والنہی عن المنکر افضل الجہاد امر بالمعروف و نہی دا منکر یدون الی الخیر چه دے خلق اللہ خیر ترا بلی
ابن کثیر وی سیشه ده اتباع القرآن و سنتی نبی علیہ السلام حدیث ده خیر اتباع دا قرآن دا پیغمبر سنت یدون الیل خیر خلق لا خیر تبلی اے خلق و قرآن وائے اے خلق و حدیث وائے اس تو گورا چی دی باند چامل ده او داسی در منصورم پروتی ابن کثیرم پروتی یدون الیل خیر ستا اے اتباع القرآن و سنتی خیر تا دی خلق اللہ رابلی قرآن تا دی بلی اتباع سنت محمد تا دی بلی صلی اللہ علیہ وسلم معالم التنزیل امدغہ ذکر کی ابن کثیرم ذکر کی اور نظم الدرد امام بقائم ذکر کی یدون الالخیر دعوت تا خیر تا ورکی پس سرا اے بالجہاد والتعلیم والواز والتذکیر اے اول بالجہاد دے دعوت تا خیر ورکی پا جہاد سرا پا تعلیم سرا پا واس سرانو پا تذکیر سرا جہاد کوا درس و تدریس کوا واز و نصیت کوا ویامرون بالمعروف امر دے کئی خلقو تا پا معروف معروف سے دے ما وافق الكتاب و سننا از مدارک وینہاونا عن المنکر امن کئی دے خلقو دا شرک و بیدتنا امن کئی دخل قلر ما خالف و ما دا قرآن و سنت مخالف امورنا و اولائک هم المفلحون او دا کسان کامیابی مندن کلی کم خلق چه دعوت الى الخیر وی امر دا معروف او نهی دا منکر وی که دا دوار صفات موجود دی دعوت الى الخیر امر بالمعروف نهی دا منکر وی اولائک هم المفلحون اصل کامیابی خبیاد دی خلق دا نو او دلتا یو حدیث مبارک تا دازان لنوڑ کا اللہ دا گورت در محصول ذکر کی وی قرع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والتکم من کمتو یدن للخیر ثم قال الخیر اتباع القرآن و سنتی قرآن پسی رازخا او دا قرآن اتباعو کا او بیا یو حدیث مبارک دے نبی علیہ السلام فرمائے وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّتُ يَدُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَيَسْتَعِينُونَ اللَّهَ عَلَى مَا أَصَابَهُمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ دا یو ٹکے پر حدیث سے واشا جور دشی بتاس کی امت چی دعوت تا خیر ورکی امر پا معروف ورکی نہی دا منکر کی وَيَسْتَعِينُونَ اللَّهَ عَلَى مَا أَصَابَهُمْ اللہ نے دی مدد خواہی پاگا تکلیفونو چی دوی طرح سیدھ لی دی وَأُولَائِكَمُ الْمُفْلِحُونَ تیش علماء اکرام سبحان اللہ در منصور دا تبریم ذکر کردن اور فردوس الاخبار کی پیزم جل کے دا روایت موجود دے ان الامر بالمعروف والنهي عن المنكر لا يقرب اجلا ولا يبعد رزقا امر بالمعروف ونهي عن المنكر سرا نرد ختميگي انا اجل زر رازي هر سو باجل مسمات برسي ولا تكونوا مكيه تاسو كالذين پشان دا کسانو تفرقوا چچا اختلاف کرو تفرقوا چچا افتراق کرو اگر سوک دی علامہ قرطبی هم المبتدعات من هذه الامت قرطبی لوی تفسیر دا سے پروتے هم المبتدعات من هذه الامت چاہ بیدتیان دی امت تھی واختلفو او دوی اختلاف کرے دے نظم درج سکے اے بما ابتدعوه فی اصول دینہم اللہ واختلفو اختلاف کرے پسکے بما ابتدعوه فی اصول دینہم فار اغسیز کی چی اختلاف کرے دے اے پو اصول دا دین کی ابو سعود واختلفو بی استخراج تاویلات الزائغہ او دا غلو بابم ذکر کر دی من بعد ما جاؤن البینات اولائک نم عذاب عظیم یعنی بیدتیان پشان اختلاف مکہ پا دین مانے کلک شے یوم تب یزوجوہم دا ضرب متعلق دا عذاب عظیم چه دا عذاب عظیم بکلوی یوم پا غرط تب یزو جوهم پرک بوی مخونا تک سپین بی مخونا دیر و تسود جوهم
او تکتور بی مکونا دیر فانم اللذین اسودت وجوهم پس آغا خلچ تکتور بی مکونا دیاغی اکفرتم نمخی جو قال مقدر کا او بیلش دویتا اکفرتم ایتاسو انکار کرو پو سولو دا دین باندی او تاسو افتراق کرو پو دین کے بعد ایمان کن پس ایمان اخپلنا فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وسك عذاب فوجد انكار ساسو تفسير مظهري لكي اكفرتم بالقطعيات وتفرقتم في الدين ايتاس انكار کرو اصول الدين وتفرقتم في الدين او في دينكم اختلاف جور کرو زانم بدعات کرو زانم طريق ايجاد کرو واما الذين يبذلوا جوم اغا كسان چا مخونا با تسپین پرتیگی روخانا بی اللہ ففی رحمت اللہ دیبد اللہ پر رحمتنو کیویم فی آخالدون تلکات اللہ داد اللہ حکم ندی نتلو آلیک بالحق چپتائی بلو وما اللہ یرید ظلما للعالمین وللہ دلیل توحید او تشجیع للقتال وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض خاص اللہ پر قبضہ کی دیار اغسا چی براو کتا دی ویلاللہ ترجع الامور اللہ تب واپس کرشی انجام دا کارنو دا مخلوقاتو دا مخلوقاتو دا کارنو انجام او دا ای فیصلی اللہ سخ دی اوز دا تور مخی بسوکی اوز پین مخی سوک دی دا دا چا مخ بطوری او دا چا مخ بس پینوی ہا گور جی مفسرین لکی دا دوری منصور ندر تیم چی دیکی اوٹے کسی وادے دوری منصور 275 کی لکی تب یزو جو آل سنت والجماعت و تسودو جو آل البدع والزلالة تور پوشکن سپین بی مخون دال سنت والجماعت او تک تور بی وجو آل البدع والزلالة سپین بی مخون دال سنت والجماعت او تک تور بی مخون دال بدتیانو دا گمراهانو دو سوا شپگ اویا او دو سوا پینز اویا دور منصور تفسیر دیم او بیالکی تب یا زوجو آل سنہ و تسو زوجو آل بدا بیائی اٹھے کے بل دے پکے تب یا زوجو آل الجماعت و سنہ و تسو زوجو آل بدا والاہوا بدتیان او خواش پرس دائی مخونہ با تک توروی تک سپین مخبد چاوی آل سنت والجماعت او تک تور مخبد چاوی دا بدعاتیان ہوگی الله الله ابي علامه قرطبي ده قول نقل كه نو پاخر كه 168 كي بيان كي فمن بدل او غير او ابتدى في دين الله ما لم يرضاه الله ولم يأذن به الله فهو من المطرودين عن الحوز الله هر اغه چا چې د الله دین بدل كه يا په کې څه تغيير راويسته یا پا دین کی رزان نیسی شیع جور کا چقدر اللہ رضا اللہ خوخنو اللہ پی عمر نو کرے پیغمبر اگر خودنا نو کرے نو پس دغه خلق چی دی شرلشیوی دی دا حوز کوثرنا او دا ترمخی بی دا سوک دی من خالف جماعت المسلمین وفارق سبیلهم کل خوارجی علا اختلاف فرقها والروافضی علا تباین ظلالها والمعتزل علا اصناف احوائها فاولا كلهم مبدلون ومبتدعون بيو بيو وكذلك الظلمة المصرفون في الجور والظلم وطمس الحق وقطع آله وإزلالهم والمؤلنون بالكبائر والمستخفون بالمعاصي وجماعة آل الزيغ والأهواء والبدع كل يخاف عليهم أن يكونوا عنو بهذه العادة ياشا دا علامة قرطبي باس کرده حاصل دا ضرورا چې آیت مراد هر بدعتی چې په دین کې یو طریقه نه ځانه جوړه کی هر متغیر طریقه د پیغمبر چې پیغمبر یو طریقه بیان کړی دا په یو کیفیت او دې په کې کیفیت بدل کی یا هر هغه کار کول چې الله رسول په غیر راضی نه دا آیت هغه کست شامل ده په دې کې تمام فرق باطله خوارج روافض جوہمیہ دا ټول پای کې داخل دي
حتی کی بادشاہان ظالمان بادشاہان ظالمان چی ظلم کئی پا مسلمانانو باندے آل حق باندے ظلم کئی اغم پا دی آیت کی صدی اغوی داخل تھی لاتیب بہترین تفصیلی کر دے مراتی بن عطیان دیکھا اللہ واللہ کنتم خیر امہ ہر کلچمہ کی دری مسئلے بیان شوئے جماعت جوڑ کا عقیدہ یو قانون قرآن امت فعال داعی اس ترغیب ورکی اشاعت التوحید و سنتا الترغیب لإشاعت التوحید و سنت ترغیب دے توحید خور کہے سنت محمد رسول اللہ خور کہے جو توحید و سنت خور کا اشاعت توحید و سنت کے بداخل شن شاعت کنتم خیر امت اخرجت للناس خستہ توجیح پدی کے مقصود اگر خیریت اصلی بیانول دی امت تھی ندا کنتم مانو کا کنتم فی علم اللہ قبل وجودکم کنتم فی علم اللہ خیر امت ویتا صد اللہ پا علم کے ورد امتن نئے امت ٹھیک ہے وید اللہ پہ علم کے ورد امتنا ور امت اور بیا مفسرین ذکر کی جو کنتم فی علم اللہ خیر امت مقصود پہ دی سرا دا خودل دی جو دی امت خیریت اور غروال پہ نور امتن باندی دا اصلی دے عارضی ندے اصلی دے عارضی ندے کنتم فی علم اللہ خیر امت و تاسد اللہ پہ علم کی غرد امت انونا رسول غرد رسولان انونا امت غرد امت انونا اخرجت لناس وقل شویل پاد خلقو تامرن بالمعروف و تنہون المنکر چمر کہ خلقو تد معروف قرآن و سنت اومنکو خلقو لراد شرک و بدتنا و تؤمنون باللہ و تاس ایمان روڑے دلاللہ پہ توحید باندی ولو آمن آل کتاب او کچر ایمان راوڑے آل کتاب پا دی دین باندے اے بی حاضر دین ہے زکر چاگی خو ایمان راوڑا ہو کنا پا خپل دین باندے ایمان میں راضی ہوئی ولو آمن آل کتاب بی حاضر دین کہ ایمان راوڑے آل کتاب پا قرآن باندے او سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم باندے لکان خیر اللہم دعب دین پارا بہتر ہو پا خیریت تفصیلی سرا خیریت تفصیلی اے پہ اعتبار دو دنیا و دا آخرت منہم المؤمنون بعض دو دنیا مؤمنان دی اکثر دو دنیا فاسقان پہ دے کنتم خیر امتن کی نورم توجیحات شتا دے ہما پہ دا یوی توجیبان اکتفا اکڑا انور مزید توجیحات دے پارا تفسیر مظہری مطالعہ کولشی لا یذروکم الا ذا ترغیب الالجہاد مخی مسئلہ دا توحید و سنت تا ترغیب ورکا اس امر بالمعروف او نہیں دا منکر خو آسان ندے کرچے امر بالمعروف کہے او نہیں دا منکر کہے مخالف سر بستا مقابلہ امراضی مقابلہ با امراضی نو کلا مقابلہ با علمی وی او کلا مقابلہ دا سوی دستی دا لاس اگر تا جہاد وی نو ترغیب للجہاد لن یذروکم ہرگز با ضرر در نکی چری زر نشی درکول دال بیمانان کفار تاس ہوتا الا ازن مگر ازن استثناء دا نفس نرالا ہوئی راضی کنا تاس ہونا پڑے گئے لن یذروکم زر نشی درکول تاس دا کفار الا ازن مگر دا ازی دا ازی زرر ندی ازی خم زرر دے کنا علماء اکرام نکتہ ذکر کئی چی دا زرر پا دو قسم دے لن یذروکم کی چه ضرر نفی شوی دا ناغی نمرات ضرر جسمانی دے وحل تکول وجل وغیرہ الا ازن کی استثناء دا امراتن از روحانی دا چرا سلے کنزل منزل دے لن یذروکم ضرر نشی در کول دوی تاسو ترسول نشی اے ضرر جسمانی الا ازام مگر سر دخلی وحل دینیشی آن دخلی بستا خلاف بکواس کئی نو در صورت آل عمران او بورا آیت نمبر دے 186
فدی مسئلے باندې مفتی رشید احمد لودیانوی صاحب کتاب لیکل دی بیا غو ګورا مستقل کتاب الله وقرنا فی بیوتکنا بس زنانه دې کور خپل دین کار کړ وذکرنا ما یتلا فی بیوتکنا من آیات الله ٹھیک شو کنه بہرحال وګور آیت نمبر 186 لا تبلون فی اموالکم وانفسکم ولا تسمعن من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين اشركوا اذن كثيرا اس اذن كثيرا ہے او داسی جو اذن كثيرا متعلق کر دے ولا تسمعن سرا او تسمعن سرا چھے اذن كثيرا اگر ازی سچے اگر ازی اگر تہمت تے اگر استا خلاف فتو بازی دا استا خلاف غیبت تے استا بد ویل دی دا کافر نور تاثرش نشی کولے صرف دا بچے خلی خلا با دربانی سپوری او دا خلی ازیتونا با در ترسی اسم مخالفین دا حق دا گدی دا حق مقابل نشی کولے صرف نازی فتوی لگی بس فتوی کپنے دا معتزل دی متشددین دی سختی گئی نور زوی لشی او چرالی نبی آمون چکم ستا خیال دیم وَن يُقَاتِلُوكُمْ یاشر وَن يُقَاتِلُوكُمْ او فردن که چردوی پا جگرشی تاسو سرا نبی آگور ابن نرانو تا يُوَلُّوكُمُ الْأَدْبَار لَن يَذُرُوكُمْ زر نشی در کول تاس جسمانی اِلَّا عَزَامَ گَرُوحَانِ سواد روحانی کنزلنا وَن يُقَاتِلُوكُمْ فرزن کی میدان تراؤزی يُوَلُّوكُمُ الْأَدْبَارَ بیا با شارو لی بیا با پشا تختی ثم لا ينصرون ضربت علیم الزلہ ضربت علیم الزلہ تو والا شید پدیوان زلت اینا ما سوقفو چچتا و مندیش دوی الا بحبل من اللہ و حبل من الناس سوا دیدینا چی دوی قبول کی رسید اللہ چی قرآن دی و حبل من الناس او رسید خلقو چی اگا صدق عهد و پیمان دے اشبیر احمد عثمانی سے حبل اللہ قرآن وحبل من الناس عهد و پیمان وباو بغضب من اللہ ادوی مستحق دید اللہ پا غضب وضربت علی المسکنا اور والشید پدیبان زلت عاجزی در زنو ذالک بیاننہم دا مغزوبیت دی او دا مسکنت دی ولدی کامی یکفن بی آیت اللہ چنکار بکو دی اللہ پایتو نباندی اور وجل بانبیاء بی گنا ذالک دا وجل دنبیاء بی ما سوا چو دینا فرمانی کری ود اللہ دا حکمونونا وکانو یا تدون او دوی چی زیادتے بکو پا مخلوق دا اللہ باندی عسیان او عدوان کی فرق نو بس صورت بقرہ کی بیان کر اس دی دکیو نرے والے مسئلہ دا اللہ وی چی دی یہودو باندی زلت تے اے نماز و قفو چھے چرتوی نو دوی با زلیلہ وی او دیدہ کی خو اس منگا گورن یہود و نصارا خو زلیلہ ندی دوی خو سلطنتو ندی پاسشاہتو ندی انا دوی خو زلیلہ ندی دیگی بہترین جواب دا دے کہ زلیلت ظاہری نشتے خو زلیلت قلبی اور زلیلت باطنی موجود دے لیکن اس گور امریکہ دے لوی حکومت دے خلق وی دا سپر طاقت دے سپر نہیں سپری طاقت دے وی دیلوی حکومت دے شپارس گینٹی پاکی جاز منڈو شپارس گینٹی امریکی یو سر نبل سر پوری جنگی جاز شپارس گینٹی منڈو وی او دیزن انگلینڈ پر دولس گینٹو کی رسی آپ پاتو اتو گینٹو کی رسی شپارس گینٹی یو ملک جازی سمرلوی ملک دے ہاں او دی دمر لوی ملک خلق چی دے دی یو قسامہ نیری گن دا زلت ندے چی چاہتا پٹکے او گوری گیرن آدھا سماتی خدا جی تا زلت وی کن نور دا زلت سی شے دے مرعوب دنن دا مسلمان دا گیری دا پٹکی نا بس اکسا دیا دا گچ سری جدا دی گرو بس دا گا زلت دے نا زلت بوشو سا بس جواب آسان دی کہ دوی کی اس مالی قوتو نشتے مادی قوتو نشتے لیکن ذلت قلبی کی اس ہم مبتلا دی دمرلوی حکومت والا باوجود دینا مرعوب دا مسلمان دا پٹکی و دا گیری ندی
دوست دلی نبی کن خلاص شو خبره ها دا ذلت باطنی دی رفع پا دو سیدونو سرده ایو سو مانکم در علمانینا ضربت علیم ذلہ اے ذلت و تمسک بی دین الباطل ذلت تا تمسک پا دین باطل سرا کل چی دوی استدلال پا دین باطل کی نو ذلہ دی زکا چاسو حجت قوی ندی الا دا ذلت تا تمسک دا دین باطلنا دا رفع کی دیشی بی حبل من اللہ چی قرآن بان ایمان راولی وحبل من الناس اس حبل من الناس نسیش مراد دی ان ناس مراد مؤمنان دی نو چی دوی معاہدو کی او ایمان قبول کی پلاس دا مؤمنانو ذلت تا تمسک نبا باتی شی او کی قرآن نی من لے او دا مسلمان پلاس من دی ایمان بیاتی نی کرے دوی با ہمیشہ ذلیل و خوار خبر من پوش ہے او دا تفسیر چلے تفسیر نظم الدرر دا ذکر کئی او دا زان سرا نوٹ کا الله الله دا تفسیر نظم الدرر پنجم جلد اور یو کم درشم صفحہ دا ہاں دوی ذکر کی الا بحبل من اللہ وحبل من الناس اے الذین آمنوا موافقا لذلک الحبل الذی من اللہ سبحانہ وتعالی الا بحبل من اللہ ہاں کی تردوی عاد یعنی امنی حبل دا اللہ پر رسائے دا اللہ چی قرآن دے وحبل من الناس اے قاطبتا الذین آمنوا چکم مؤمنین دی اغیسر دی اتفاقو کی چی مؤمنین اغیسر دی عہد و پیمان اکی دی پلاس بان بیات اکی نب لہذا اغزلت تا تمسک نب بچ پاتی شی اور چی سو پر دی ایمان بی حبل اللہ نی راوڑے اور یقین یعنی بیعت پا لازم مسلمان نہیں کری دے با ہمیشہ ذلیل او خوار بئی پا ذلت قلبی پا ذلت باطنی سرا لا یوشا یا ذلت استدلالی اکثرت نا کو اعتبار نشتے کنا ہدایت پا ذلکی کنا چا اکثرت نا اعتبار نشتے دیں قوت نا دلیل نا اعتبار دیں قوت نا دلیل مسلمان سکھا دیں اگر چی دے یو کس دیں ابر اخلاص دیں اور بیا دی دے کی سبب دا ذلت دی سو معصیتنو قتل دا انبیاو اور عدواناتو دی دے کی دی نظم درر یو خیستہ قیدہ ذکر کرے دا اور دا زدہ تلغوان مختصر غوانی ویما حاصل دا قیدے دا دے چی سڑے چی دا اعلیٰ درجی معصیت ترسی نو کل رسی چی دی سڑی کی دا نیک عمل قدر ختم شی یو سڑے چی دا نیک عمل قدر تزرن ختم شی و دید اعلیٰ درجی معصیت ترسی نافرمان شی او کی یو سڑی کی دا نیکہ قدر وڑی کی نیکہ قدری و دید متقی و پرزگار ولی اللہ تا نجور شی بیا دید دا قیدہ لکی قال ارباب المعاملات من ابتلا بترک الاداب وقافی ترک السنن ومن ابتلا بترک السنن وقافی ترک الفرائض ومن ابتلا بترك الفرائض وقع في استحقار الشريعه ومن ابتلا في ذلك وقع في الكفر هر اگر سڑے چ دای کی عادت پر ترک د مستحبات کی پیدائشی دے کی عادت د پر ترک د سنت راسی او کی سنت پر خود عادت پیدائشی نو فرائض د پر خود عادت جوشی او چ یو سڑے د فرائض پر خود بن عادت جوڑ کی نو بس دے د شریعت دے پزرے کی د شریعت تحقیر و سپکاوے رازی او چل چاہ پزر کے شریعت سپکاوے را گئے وقاف الکفر بیاخر کی لکی والآیت دلیل على مواخذت الابن الرازی بزنب الاب کہ یوسری پلار دے اور اغم مجرم دے عزوی پاگی رزا دے اللہ با دیدی بچینا تپوس کی دیدی سری بچینا چطہ دا پلار پا جرم والے رازی
وهكذا عبد الرازي بالابن كيو پلار دخبل دزوی پا جرم رازی ده اللہ با دین انتا پوز کی دیر ناشنا که دا تفسیر نظم درر پیزم جلده او صفحہ نمبر 30 تا اللہ اللہ لیسو سوا من الکتاب لیسو سوا ان ندی دا طول یوشان لا او سمان شوا هر کلچ دا لکتاب مزمت بیان شوا زوگ دی دانوی چال کتاب جو طول دا سی پلیتان دی نانا بعضی پدی که او کلک ایماندار اور عقیدی والدی حضرت بوی حربیش گما مبر که خالی باشد پلنگ خفت می باشد پختانوی زنگل دا منظرون خالی نی زنگل دا منظرون خالی نی دیک دال کتاب طول پلیت دی خو پدی که بعضی ملغلری همشتا دی لیسو سواعن ندی دی طول یو شان برابر بس اس تفسیر کی من آل کتابی بازی دال کتابنا امتن یو جماعت قائمتن عمل که ان کے دلناب کتاب سمرقندی خستہ توجیح کرنا امتن اے محذبتن عاملتن بکتاب اللہ آل کتاب کی یو امت دے اگر داسی امت تے چھ محذب دے تعذیب شدہ اور تعذیب یافتہ جماعت تے قا عاملتن بکتاب اللہ اللہ پہ کتاب روان دے یا چھ من آل کتابی بازد آل کتابنا امتن یو امت تے داسی امت محذبتن عاملتن بکتاب اللہ تا محذب جماعت عمل کون کے در اللہ پہ کتاب بادے او لباب لکی پا اخپل پینزم جل کے 478 کے حسن وی ثابتتن علی تمسک بالدین الحق ملازمتن لہو غیر و مستربتن استرابن بکی نشتے دے ثابت تے لکنی ان کے لئے اللہ کریم دین قائمتن یتلون آیات اللہ چدی لولید اللہ پاک آیتنا آنا اللیلے اوقات دشپی هم یسجدون او سجدہ کی اس دیزہ کی اشکال دے مختصر ون اشکال دے چی امتن قائمتن یا امت تے قائم امم مانو اکرا محذب دے عامل بی دین اللہ دے متمسک دے اللہ پا دین بانے دے آیتون الولی پا دشپی او پا دی حال کے جدوی سجدہ کی دا سجدہ خو محل دا دعا دے دا محل دا قراءت ندے او پا سیدی او پا رکو کی قراعت جائزم ندے دا محل دا دعا دے او قراعت محل قیام دے دوی دشپی آیتون لولی پا دا سی حال کی جدوی سیدہ کی اللہ تا نباز علماء کرام تعویل کی چارہ دا یسجدون پا معنی دا صلات دے ذکر دا جز دے او مراتا نکل دے معنی دا یتلون آیات اللہ لولید اللہ پاک اتنا آنا اللیل پا اوقات دشپی هم یسجدون اے وهم یسلون اللہ آیتون قرآن لولی دشپی اور مزکی در پرزگارش لگا ذکر در سجدی دی او مراتن صلات دی یو دیو توجی لبابم ذکر کر خدا زمان در شیوخ خدا دیزه که دو دوی دو مقصود پا دیزه که اثبات دو امرینو ده یو تخصیص ده سیدی ده اللہ تا تیشو بی او یو ترک ده کتمان ده مقصود پا دیزه سری امرین ده یو سا اظهار ده آیات اللہ او تخصیص ده سیدی یو اللہ تا ولی پا مشرکینو کی خصوصا پا یهودو کی سو گناونو دعا یو کتمان اور بل شرک او دا مؤمنین یتلون کتاب اللہ نو کتمان نکی وهم یسجدون اے شرک نکی اس بات تامرینو شرک اظہار دا کتاب او سیدہ کل اظہار کولو دا ایمان